وورد په اکسل پروګرام کې موږ داسې یو جدول لرو. په جدول کې زه دلته نومونه لیکم، نو هر نوم سره به دلته اتومات 1 2 3 راځي. دلته چې زه کوم ځای کې لیکم هغه ځای نه به خپل حساب په برابر باندې به خپل سیل کې په خپله حجره کې به خپل حساب برابر راځي. داسې نه چې زه دلته ولیکم بیا یو دلته یو لیکم یا زیات پسې لیکم. نو دلته ته یوازې هغه نوم لیکه، یو پاراګراف هر څه چې لیکې اتومات به دلته 1 2 3 ورسره راځي. دا یو کوډ کارولو لپاره، لکه مطلب زه دلته ومې لیکه ثناالله، څنګه کلیک وکړم دلته به د دې کارولو لپاره به موږ دلته یو کوډ وکاروو. نو راځو جوړولو لپاره مساوي به ووایې، اف به ووایې، بیا به قامه ووایې. قامه چې دې وویله دا خانه به انتخاب کړي، کومې خانې نه چې ته شروع کول غواړي دا خانه دې کلک کړله، بیا به مساوي ووایې. مساوي چې دې وویله بیا به ډبل پروټیشن وایي. ډبل پروټیشن نه قامه، بیا ډبل پروټیشن، بیا قامه، بیا به رو ووایي. کالم غواړي کالم انتخاب کړه، که رو غواړي رو ووایي. بیا به قوس بند ووایي. قوس بند چې دې ووایي یو ډبل ډاټ، بیا یو، بیا ډبل قامه، قوس بند، ډبل قوس بند چې دې ووایي. قوس بند یې کلیک کړه، دا به اوس تر دې ژبه پر کش کړي، کوم ژبه پر چې بیا دا نومونه غواړي. نو دلته به زه اوس لیکم یو دوه، اتومات به هلته خپله ورسره راځي. څومره نومونه چې تاسو غواړئ بیا ولیکئ، نو دلته به یې دا ورته راواخلي، خپله به یې درسره نومونه درسره جوړ کړي. بیا تر کوم وخته پورې کوم ځای پورې چې تاسو دا انتخابوئ، تر کوم ځای پورې تاسو انتخاب کړی ده هغه ځای پورې به کش کړی، تر هغه ځای پورې به دا درته راځي. لکه اوس ګوره دې ځای کې نه راځي، دلته دا دې باندې کلیک کړه، دا تر دې ځای پورې راکش کړه، ور اتومات به دلته راسي. او که چېرته دلته ګډوډ وایي هر خانې ته خپله اتومات درته ښیي. نو دلته ولیکم ګوره 11 دا یو دلته پاتې شوله، دلته یو بل شی پکې ولیکه، ګوره اتومات به دلته لسګانه راسي. نو دا سوی شارکټ لنډ حساب کې چېرته نومونه غواړي نو دې ژبه د کوم طریقه باندې راویستلی شي.